زلوي او بخون کې خدای تعالی په نامه درنوس ته كونکو سلام به خیر راغلی لمن د ما چې تاسو ټول ګرند ځکهونکې روغو جوړو سیګي هغه ځکهونکې چې ما سره ټولګي کړي تاسو خواسته او استاد به خیر راغلی او استاد شکور چې به خیر راغلی نو درس به هم چمتواله لري نو زوخ په لوازت پیلو مخکې لږ چې ځکهونکې راشم تاسو ته نو ول واسط ویل کوم یو لنده کتن خپل په تېټ لوازت باندې کوو چې 325 ځکهونکې مونږه په تېټ لوازت چې په تېټ فصل کشتون دلوت یعنی د لمړني فصل وروستای لوسط موچو لوسط د دې په حکم او بحث وکړ چې زاویي فریکوئنسی ستوې کیږي پیریوډ څه شې ده او همدارنګه دغه د ساده دایروی حرکتونو او هارمونیکی حرکتونو ترمنځ اړیکه په څه ډول ده چې ما تاسو ته دا هر برخه تشریح کړل د دې کتلي فنر سیسټم فریکوئنسی او پیریوډ میت همداسته وویلې نو هیلمنده ما چې تاسو ټول ګرندست کوونکی ترتیب د ما په درس باندې پوه شي ووسیږي او کومه برخه تستونه منباتې نه وي نو ته واست مزد کړای او استاذ ډېر ښه پختنه شتا نو استاذ عفريت چې واست مزد کړای پختنه هم نه لري نو د دې به لا چې خپل کورنۍ دند مو تر سره کړی او سې یو چې مبارک ده ست سنځونه پاتې نه وي زه ممکنه لته لپارا د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي نو سپلار شیز د کلون کوډ د نی وی لواسټ پلور زمونږه نوې لواسټ په 2.1 کې د یان د نورزې پلواسټ کې مونږ راځو نوې فصل چې د 2.1 د پیلو او په دې برخه کې چې د 2.1 صپی او د هغې حرکت تر انوال لند ده لمړنۍ لواسټ پر شموږه صپی به او پېژنو چې صپی ست شه دي کوم زنګړې نلري او همدارنګه دغه صپی په سو ډولونه دي په دې هکلو باحسکلو نورزې د کونکو چښ پلواسټ فایل <سؤال> کو ځکه کوم کو تاسو په هیګي په دغه نړۍ کې چې مونږ جوان کو داسې شته یو ماده نه دی د عدالت مختلف دوله حرکتونه ماینستر عزیز مختلف شین شتون لري مختلف ماده شتون لري یو لدې څه هم حرکتونه یا یو نویت څه شته د کوونکو څخه پاته دغه سپا چې د ست کوونکو دغه سپا د نوسانې حرکتونو په اساس ماينستره ځنه هغه حرکتونه د چي یوې نقطې نه بلې نقطې ته داسې چې متکرر ان تکراری د دې د نوسانې حرکتونو په پیل کې ماينسر زی او دغه سپس شیدا او په 100 ډوله د وي سپایز حرکت هغه حرکت تبل کېږي د کوونکو چې په دې حرکت کې اهتزازي ځرې خپل انرژي البته حرکي انرژي خپل گاوند ځري ت ورکي یعنې کچیر زیاو زراو سیګم زماتر منځ یو زماتر څنګه یو بل زراو سیګي نو کوم حرکی انرژي چې زلرم په سپیس حرکت کې خپل حرکی انرژي خپل گاوند ت ورکوم او د زما گاوند خپل گاوند ت ورک یعنی دا په متمادي شکل سره شتون لري او همدارنګه د غزرې ټول احساس ته پر نوسان راول کیږي چې دا نوسان همداشان ادامه کوي بل اخر سپا مېستر وي او دغه نوسان معمولا په متجانس موهیت کې همداشان سشی ادامه پیدا که یا متجانس محیط که اینن بامدیق مستقیم کرخه بانی دا مختصف. چې وی یو ماده په دغه برخه کې د یو خند سره مخ مخ کېږي نو دلته خپل دا انرژي څه شي کوي لاله سوړ کې پدې ځکه چې کومه ماده چې د خند سره مخ مخ کېږي انرژي لاله سوړ کې ځکه چې د غزاره چې د خند سره مخ کېږي د په شدت د سره لګي کې تصادم کوي مګ یو لسم ټلګي په برخه کې تصادم یا ټکرونه مول وس چې تصادم په پیله کې دلته شي کېږي انرژي لاله سوړ کې او بل اخر د نور ذره انرژي نه لري چې خپل گاوند انرژي ذری ته ور کې او د غصا ادا ما پیدا کی ما همغه ته سپس شکی توقف کیږي یا هم نور سپه نور مخته اندسي نو هر سپاڅدز د کوم کو زنګړې فزیکی خاصیتونه لري یا زنګړ ثاب لري مثلا د سپي اوګدوالې د مثلا فریکوينسي د پيریوډ د سرعت ته امپليټيود يا ا دز لامل نه ده يې د دې ترڅنګ نور جزيات هم شتون لري چې متقد فزیکی خواصو لمخي د په دوه برخو وشل شي سشي سپي سپي د فزیکی خواصو لمخي په دوه برخو وشل شي يو ميخانيكي سپي بل الکترومغناطیس سپی مکانیکی سپی او الکترومغناطیس سپی دا هر دو سره په چا دسته کوونکو یو د بل سره دا ګټ ځانګړنه هم لري یو د بل سره توپیرونه هم لري مثلا سپچدا په متجانس موهیت کې خبريږي دا چې هر سپل خپل ځنګړې اوګدواله فریکوئنسي پیریوچ د هر خل لري نو دا هر یوې ځنګړې قیمتونه لري مثلا مخانیکی سپچ په یو متجانس موهیت کې خبريږي د دې سپې اوګدواله یو ځنګړې قیمت د پیریو یو ځنګړې قیمت فریکوئنسي یو ځنګړې ریقمد چې دا بیا د الکترو میقناطیسي سپو سره توپیر لري دا د هغه محيط کثافت پرې اړه لري کوم چې سپاپ کې انعکشار کوي نو دا چې همدا غیر خه مثال ځبکون کو دا چې مونږه اورو یا دموږه خبرې کو لکه موږ خبرې کوو موقابل شخص سره او لري لامل څه ده لامل مده چې زموږه غږ زموږه ساوټ هرته د سپو په شکل سره زی او هغه هم دغه سپي خپل د غږ په واسطه او زموږ ترمنز د افهام او تفهيم عمليه تر سره کیږي او موږ کولای شو خپله خبره په سمته وګ او په هیګو د دې تر څنګ مثلا بل طبيبي خزلزلې د غزلزللي چې په دې ورستوي کلونو کې ډېری زیاتره مې سکیږي زلزللي چې د هم سپيبي چې مختلفو ډولونو په کیشتون لري او د دې تر څنګه داسې نور مختلف په دې مشته ځکهونکې چې دلتا د دوی ترمنز يا د دوی په برخه کې د سپوسخه ګټه اخیستل شي و سرازوست ته كون کولای ته په جملې سره مونږه مخانيكي سپوبانه بحث کو مونږه بلی سپيبو سره دولتي پوځ دوا دولتي یو مخانيكي سپيب بل الکترومغناطيسي سپيب مخانيكي سپيب کوم دي د اکاونټ کومي خنکي سپي خمې سال څه شېده حتممن تاسو کوم وخت د ولا روبو تر سنگ درېدلی اسي او په هغه کې مو یو تیګه اور څه وليده نو تاسو ګوري چې سنگ د هغه او تیګه د لاګي دوه خورس ته په اووبو باندې څه ډول حرکت یا ګرځې ګرځې حلقې مې ستراسي د ټول څه شي د سپي څه ډول سپي ميخانکي سپي نو رازي چې تاسو دا ستو ميخانکي سپي تشریکم و یک چيري د یو متجانس موهیت په یو برخه کې اختلال وارد شي یا یو مانئ رې شي نو د دغه موهیت په مالیکولونو کې یا ذرات چې کوم یو شتون لري خپل دغه د جذب قوه د یا بیل شوم د دوی ترمنس دغه کوم انرژي چې شتون لري هغه چا تور کوي خپل گاوند زری تور کوي د چا گاوند زری تور کوي نو دلته گاوند زره د تشیی کې موقع ته بدلون ورکي یا بیل شمه چې The Twitter means کله چې یو متجانس موهیت کې یو اختلال وريديږي د دغه موهیت تحقزري چې د کښتون لري د دوی ترمیز دراښ کون چې د جذب قوه مايسترازي او دغه قوه د بل د موهیت نه یو بلا برخې شکی زانته را جذبې او د حقی موقعه ته تغییر ورکه چې بل اخره گاونډي ما دغه گاونډه زری چې د انرژي لري او د ته انرژي ورکه او په نتیجه کې په موهیت کې سپس شکیږي پریږي وو په تیاب کې چې مخانيكي سپي کومشتون لري ستکه ان کو زیاتره د خمه سال هم دغه چې ماته ستووله په ډنډو کې چې تاسو کله یو تھیګو قرصوي دا ډېر خ مخانيكي سپي تاسو واضح کوي او هم د رنگ کله چې مونږ غواړو په دې برخه کې د دوی سرعت او تاکو يا د دوی ترمنځ فاصله او تاکو نو مونږ رازو اكس مساوې کويږي ويزيبيټي معادله لمه خې د دوی سرعت هم تاکل شي وسه ایکس مسافې کې کې 20 متر بيتي دا کومه د لاس د کوم کوه تاسو دا اشنا نه ده اشنا ده یو لسم تولګي کې ده تاسو د یو بودي حرکت په برخه کې یا هم ویله شم د سرعت په برخه کې تاسو دا اندازه کړئ چې وی مسافې کې کې 1 پر تي یا 0.1 پر واحد د وخت د سرعت کلاچو طرفین وساتانه کوم ایکس مسافې کې کې 20 متر بيتي لاس ترزي نو په دغه ډول سره مونږ ګورو ستکون کو چې دلتا, دلتا, دلتا وګټواله یا ویل شم تغییره د فاصله بدسي شي تعبيده د وخت تعبيده او هم د رنگونو د سپيده خپري دوست ثقامت شوه خطيده يا بودي حرکت خطي حرکت نو کله چې زرازم د دې ماده نه په سپو په برخه کې ګټه خلم په دې معنی چې د دې د خپري دوست ثقامت هم شوه خطي برنامه لري وس یو میخانیکی صپه څنګه په یو موهیت کې خبريږي زه کوم کو یو میخانیکی صپه چې موهیت کې خبريږي قسرنګباله یا په سړاول په یو موهیت کې خبريږي هغه د پوره اړل چې د دغه موهیت فزیکی خواص سړاول دي فزیکی خواص مثلا د دغه موهیت د ذراتو ترمنس د اړیکه په سړاول ده جذب قوت د ذراتو ترمنس سړاول ده کثافت د دغه موهیت په سړاول ده یعنی په ټوله کې مونږ باید شو چې یو صپه په یو موهید کې خبريږي د هغه موهید د فزیکی خصوصیات په اړه د دی خپرېدو سرنګواله اډوانټه اوس هغه اختلال یا هغه معنی چې په یو موهید کې خبريږي کچیر یا موهید کرامسکی کې کچیر دغه معنی ډېر په شدت سره راماسته چې یابلشم دغه موهید اختلال ډېر په شدت سره سره تورسیګي نومنګه وایو چې د دې په واسطه ماينستراغلی صبي هم چې دی ډېری لوړې دي د دې په واسطه یان شدت په سرعت یابلشم دغه اختلال په شدت سره راماسته شو نو ماينستراغلی صبي هم سشي کیږي ځکه انکو ډېری لوړې دي یا او هغه ځکه چې دغه اختلال راماستکېږي همغه نقطه د سپو د سر چيني پونوم یع دی ما سلام تاسو درګه دی یو دند په غاړه هغې کې یو تیګه غرزوي تیګه په همغه نقطه کې لګیدل د په بوب باندې همغه نقطه د سپید خپرېدو ز یا د سپید خپرېدو دغه سرچینه بلل کیږي د دې تر څنګه چې د قانون کو مخانیکی سپه مو چ دومره تشریح کړلې د ټول یو ډول نه دي نو مخانیکی سپه د خپل د خبرې دوه استقامات او د موهیت عزا او د اهتزاز سرنګوالي لمخه په درې برخو ویشل شي یو د خبرې دوه استقامد ول د موهیت عزا او د اهتزاز سرنګوالي په اړوند یا مربوط د پدريو برخو ویشل شي چې ټولې سپه مخانیکی سپه اریزي مخانیکی سپه ال والاره مې ځان یې کې سپې مونږه ګړنه لشو نو په سوټول دی درې دولت تلي ارزي او والاړې نو تا هم د میخانیکی سپو داولونه نو تر دې چې ما په درس باندې پوښوي او استاذ دې پښتلاشتا نو استاذ دا افرین چې په لوس باندې پوښي بيسته پښتنه هم نه لري نو تا اوس دا کوم کوم دننه نورځل واس چراغلو دویم فصل مو فایل کړ سپا مو پېښندل مونږ په لې چې سپا هره نو ساني حرکت څه بیل کېږي کله چې یو ذرات په حرکت راځي او خپل انرژي خپل گاون زریته حرکي خپل گاوند زارې ته په متمادي ډول سره هم د شند ورکی د تس شویل کیږي د ټول حرکت شره مېسته کیږي د تس سپي ويل کیږي امواج ويل کیږي بیا نو ویل چې د فزیکی خصوصیات له مخې د غصب په څو برخو ویشل شوې په دوه برخو الکترومغناطیسی او همدارنګه مخانیکی سپي مخانیکی سپي معمولا چې په طبیعت کې یا ماده موهید کې خپريږي په دې باندې مباحثه کول دا مجدکړ چې څنګه د خپريګ او همدارنګه د دې خپري دوه رنګوالې دو د موهید د فزیکی خواصو پورې اړه لري او د دې ترڅنګ همداغه د مخانیکی سپي د خپري دوه استقامت او همدارنګه د موهید د فزیکی خاصې تونه له مخې دغه مخانيكي صفه هم په درې برخو وشل شي یو ولاړ صفه ارز صفه او طولي سپې نو دا او پټوله کې سمون د نن ورځې لوس نو د نن ورځې لوس مزد کړای او استاذ ډیر ښه پختنه شته نه او استاذ افرين چې لوس مزد کړای پختنه هم نه لري دولار به 200 کور نه ځم د بلور زده کونکي 200 کور نه د داده شلمې پانه کې یو فعالیت راغله مخکې د چا مخانيكي سپې تاسو ته تشریحي نو دا فعالیت تاسو تر سره کړئ نو دا زمونږ د نن ورځې د فیزیک لوس په بل تاسو نه پیلوړان دی لنده د ماخلو